سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ښه راغلاست خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکوته ولسمشر کرزی ناټو او د افغانستان ګاونډیان په هیواد کې ګډوډیو ته په لمن وهلو تورنوي له افغانستان د جګړې په اړه د امریکایي چارواکو اختلافونه اوس هم روان دي او متحد ایالات د پاکستان په قبایلي سیمو کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره جدي هڅې کوي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ولسمشر کرزی ناټو او د افغانستان ګاونډیان په هیواد کې ګډوډیو ته په لمن وهلو تورنوي. ښاغلی کرزی وایي افغانستان د نړیوالو ستونزو قرباني شوی دی. ولسمشر کرزی د زده کړې د نړیوالې ورځې په مناسبت په یوې غونډه کې په افغانستان کې د زده کړې او پرمختګ د حالت په اړه اندېښنه څرګنده کړه او وویل چې په افغانستان کې د زده کړې او پرمختګ بهیر د نړۍ د نورو هیوادونو په پرتله 130 کاله وروسته پاتې شوی دی. په دې اړه پام وکړئ دغه چمتو شوي ریپورټ ته له ریپورټ وروسته یوه مرکه هم لرو. د سواد نړیواله ورځ له دوه اونیو زیات ځنډ وروسته د افغان حکومت لخوا په کابل کې ولمانځل شوه. په دغې مراسمو کې ولسمشر کرزی د افغانستان په ورانیو کې د ناټو پخواني شوروي او د افغانستان د ګاونډیانو فکرونو سخته نیوکه وکړه او دغه هیوادونه یې د افغانستان د وروسته پاتې کېدو اصلي عاملین وبلل. د سواد نړیواله ورځ په داسې حال کې رارسېږي چې دا په افغانستان کې یوازې 6% خلک له زده کړو برخمن دي. یک دفعه شوروي آمد که ما کمونیزم بیارم شما را کلتان کمونیست میسازم، نشد، ناکاموند، ما رو در بدر کرد. باز هم سایه های ما آمدن که ما شما رو اداره میکنیم، نشد. حال خود ما آلیم ببینن ما رو در بدر کرد. حال باز ناتو آمده که جنگ علیه تروز میکنه و هم 10 سال است که گرم و گرم از درن و کندن است. آخر گفت معلوم نیست. ولسمشر کرزی زیاته کړه چې افغانان اوس هم بهرنیو ډاکټرانو ته اړ دي او د درملنې لپاره له هېواده بهر ته ځي او هره میاشت 100 میلیونه ډالره د درملنې د مصرف په موخه له هېواده بهر وړل کېږي. وضع تعلیم افغانستان، وضع پیشرفت افغانستان از لحاظ تعلیم و رسیدگی مردم ما بنوم حالت 130 سال پیش است، در حالی که 130 سال پیش هند از ما که وضعیتش خرابتر بود، روس چندان بهتر نبود، امریکا چندان بهتر نبود، اروپا چندان بهتر نبود. لبل خواهد پوهنی وزیر وای سرال دیچه اوس محل 2.5 سال افغانان در سواد آموزی پکرسونو که لذکر برخوان شوی چلی دی دلی 2.5 سال نیخزی دی خلات روسی یوازش پگیش سن افغانان با سواد دی. میزان امروزی سواد در کشور عزیز ما تنها 26% است که از این جمله 12% اوناس است و 39% مردا. با وجود این فشرفت ها هنوز هم یکی از بزرگترین چالش هایی که در قبال نظام معارف کشور موجود است محرومیت در حدود 10 میلیون هموطنان ما که بین سنین 15 و 45 قرار دارند از نعمت سواد می باشد. په دې ناسته کې ولسمشر کرزی په داسې حال کې چې له سترګو یې اوښکې روانې وي له خلکو وغوښتل چې د افغانستان د پرمختګ لپاره په جدي توګه هڅه وکړي. منه میخوایم که میرویس په چین خارجي شه، منه میخوایم میرویس افغان باشه. امی خاک کران شد، امی جا مکتب برم والله و بالله درد دارم. که چه هم در پوهنی وزارت وای چه هر کال شاو خواه 15 زره تنه در سواد آموزی پا کورسونو که زدکلی کوی خو اوز بیا هم چلو روی اصلا افغانان چشمی رلس کنونو ترسیگی بی سواده دی او در غراز 15 میلیون ماشومان هم خونزه تلطلو بی برخی دی. موسم رازو دی و بالخبر پلور. په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو لوی قمندان له افغان حکومت سره د طالبانو د مشرانو د اړیکو خبر ورکوي. بل خوا د ولسمشر وایان هم دا مني چې دغه اړیکې کله په مستقیم او کله په غیر مستقیم ډول کېږي، خو نوموړی دغه اړیکې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو پیل نه بولي.
ډیوډ پیټریس په داسې حال کې چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د تماسونو خبر ورکوي، ویلي طالبانو سره د افغانستان د حکومت خبرې په جدي توګه پرمخ ځي او امریکا له دې بهیر ملاتړ کوي. Taliban leaders who have sought to reach out The Taliban مشرانو چې هڅه کوله د افغان دولت لور پولو چارواکو سره اړیکې ونیسي په واقعیت کې دا کار کړی دی. هغه شرایط چې ښاغلي کرزي بیان کړي ډېر روښانه دي چې موږ یې ملاتړ کوو. د افغان دولت لور پولو چارواکو سره د طالب مشرانو دا کتنې د سولې د خبرو لپاره مهمې هڅې ګڼل کیږي. که څه هم ولسمشر کرزي څه موده مخکې اعلان وکړ که طالبان له جګړې لاس واخلي او د افغانستان اساسي قانون ومني له هغوی سره به خبرې وکړي، خو طالبان تل د بهرني ځواکونو وتل د خبرو لپاره د وار مخکې شرط په توګه مطرح کوي. له بلې خوا د ولسمشر کرزي وایي دوی په تیرو څو کلونو کې له هغو طالبانو سره چې له حکومت سره یې د خبرو غوښتنه لرله اړیکې نیولې دي، خو تر اوسه د حکومت له خوا هېڅ رسمي تماس نه دی نیول شوی. دستهای مختلف تماسها وجود داشته، اما به خاطر از اینکه توقعات هم بسیار بلند نره مذاکره و مفاهمه صورت نگرفته. لبل خو په افغانستان کې د بهرني ځواکونو عمومي قومندان وای یو شمیر کسان په افغانستان کې د طالبانو او حکومت ترمنځ خبرو سره مخالف دي. د پیټرس دا څرګندونه په داسې حال کې کیږي چې د کارپوهانو په باور په افغانستان کې جګړې برخلیک ټاکونکي شوي دي او ځینې کسان له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو د احتمال خبره کوي او د هغوی په اند سولې خبرې له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو مهمه برخه ده. د افغانستان د جګړې په اړه د ولسمشر اوباما د مرستیال او د نوموړي هېواد یو شمېر لوړپوړو پوځیانو اندېښنې او مخالفتونه له یو کال وروسته افشا شوي دي. واشنګټن پوست لیکلي جو بایډن ولسمشر اوباما ته خبرداری ورکړی چې د ویتنام د جګړې په شان به په افغانستان کې بند پاتې شي. نوموړي ویلي که د حامد کرزي حکومت ړنګ هم شي بده به نه وي، خو ولسمشر اوباما ټینګار کړی چې دا کار به ناوړه اغېزې ولري. واشنگتن پوست اوباما د جګړې د کتاب له قوله چې په دې وروستیو کې چاپ شوی لیکي کله چې ولسمشر اوباما په 2009 میلادي کال کې په افغانستان کې د جګړې تګلاره وڅېړله د هغه مرستیال جو بایډن اوباما ته یو لیک ولیږه. بایډن په دې لیک کې د افغانستان په جګړه کې د ګیر پاتې کېدو او د دې جنګ د پراخېدو د مخنیوي غوښتنه کړې وه، خو په دې رپورټ کې راغلي اوباما له بایډن سره په ټلیفوني اړیکه کې ویلي د جګړې له دوامه پرته بله بېلګه نشته. موږ باید ځان له پاکستانه لرې کړو، باید په دغه هیواد کې د القاعدې امن پټن ځایونه له منځه یوسو او په پاکستان کې له القاعدې سره په جګړې کې پرمختګ وکړو. دا خبرې یو کال مخکې د دغو امریکایي چارواکو ترمنځ شوي دي. واشنگټن پوست لیکي که څه هم په افغانستان کې د جګړې تګلارې د یو شمېر امریکایي پوځیانو مخالفتونه په ځان پسې لرلي، خو ولسمشر اوباما ویلي نوموړی په افغانستان کې د جګړې د تګلارې پر بنسټ عمل کوي. داسې تګلاره چې په اوسني وخت کې په افغانستان کې د پلي کېدو په حال کې ده. زه د ناکامۍ سند نه لاسلیک کوم. که وړاندیز شوې تګلاره کارنده نه شي، د نورو هیوادونو د ولسمشرانو په شان به د خپلې غوښتنې او سیاست له مخې عمل ونه کړم. د واشنگټن پوست په رپورټ کې راغلي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا د ملي امنیت شورا د برخې مسؤول جنرال لوید چې د دې تګلارې له ځینو برخو سره مخالف ویلي په افغانستان کې د جګړې تګلاره به له څلورو جدي خطرونو سره مخامخ شي. لومړی باید ووایم چې پاکستان د طالبانو او القاعدې تر ټولو لوی پټنځای دی. دوهم دا چې افغان دولت په پراخ فساد ککړ دی. دریم دا چې له میلیاردونو ډالرو سره سره تر اوسه هم نشو کولی افغان پوځیان د خپل هیواد د امنیت د ټینګښت لپاره چمتو کړو، او څلورم دا چې له موږ د نړیوالې ټولنې او د ایتلاف د غړو هیوادونو ملاتړ د کمیدو په حال کې دی. په دې رپورټ کې راغلي په پای کې د امریکا پوځي چارواکو له مخالفتونو وروسته له دې تګلارې خپل ملاتړ اعلان کړ. وسم راځو د یو بل خبر پلور. د افغانستان د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله له وژل کېدو څخه څوارلس کاله تېرېږي. ډاکټر نجیب الله څوارلس کاله وړاندې په همدې ورځ له خپل ورور شاپور احمدزي سره یو ځای د طالبانو لخوا ووژل شو او مړی د ولسمشرۍ ماڼۍ مخته د آریانا په څلور لارې کې وځړول شول. د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله په هیواد کې 15 کاله حکومت وکړ. د نن څخه 19 کاله وړاندې حکومت پای ته ورسید. 15 کاله یې له حکومت کولو تیر شوي چې له ورور سره یو ځای د طالبانو لخوا ووژل شو. افغانستان بگویم که جنگ بالای کرسی ها و چوکی هاست. در روز اولی که ما مصالحه را اعلان کردم، ما گفتم جنگ بالای چوکی ها نیست، ما حاضر هستم. قول دادم به ملت افغانستان که نه تنها از کرسی و مقام در صورت که صلح تامین شود
بلکه از جان خود هم میگذرم. انسان در کلام است، لفظ است، کاغذ پاره میشه، مردم افغانستان میگه، ولی زبان پاره نمیشه. با شما میبینیم قدم به قدم، قدم به قدم، قدم به قدم تا اونمو عصه ای که بالاخره مردم افغانستانی قضاوت را امین اکنون در بازارها انجام میتن. شما میشنوید تعویده که من سپرده بودم، وقتی که جهان و ملل متحد میگه که صلح را میارم، من اعلامی خود صادر کردم که من هر وقتی که اینجا حکومت معقد به وجود بیه و ضمانت های ملی و بین ملی از اقتدار برایشان میگذارم. بگذاریم در شرایط چنین دشوار کشور ما کسی هم پیدا شود که با آواز رسا بگوید که به خاطر خدمتگذاری به مردم و به خاطر تامین سال در کشور که دیگه عشق یتیمان دیده نشه. ده هیواد ده پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله یو شمیر پلویان ده غستاینه کوي. همیشه کوشش میکرد خواست مردم باید از رسیدگی شود. فساد مفهومش کس نمیفهمید. رشوت به این معنایش که امروز است وجود نداشت. قاچاق به این سطح که امروز است وجود نداشت. بی عدالتی و بی قانونی ها از هم رخت بربسته بود. در ساحل دولتی که حاکمیت داشت در اونجا کوشش میشد که واقعا خدمات اجتماعی را، خدمات اقتصادی را، سیاسی را، فرهنگی را به مردم همه درستی عرضه شود. همه مشکلات و پرابلم هایی که در وطن، در ملک ما، در کشور ما وجود داشت توانست که مشه مصالحه ملی را من حیث یک راه پر از چالش ها اعلان بکنه و در این را به پیش بره. در ډاکټر نجیب الله یو شمیر پلویان د هغه حکومت له فساد او رشوت څخه پاک بولی او وایي د نوموړي حکومت ولسواک حکومت و. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ له ړنګېدو څوارلس کاله وروسته په هیواد کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان د دغه ډلې د ریښو په له منځه وړلو ټینګار کوي. جنرال ډیوید پاتریوس په کندهار کې د نویو پوځي عملیاتو ترسره کیدل د هیواد له هغو برخو څخه د طالبانو د شړلو لپاره هڅې بولي چې د دغه ډلې غړي هلته پټ شوي دي. بلخوا ولسمشر کرزي یو وار بیا له طالبانو وغوښتل چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي. د دیارلس او پنځه اویم هجري لمریز کال د تلې د شپږې مینټې په سهار خلک په آریانا څلور لارې کې راټول شوي وو تر څو پر پلازمینې له واکمنېدو وروسته د طالبانو لومړی کار وویني چې دا د پخواني جمهور رئیس نجیب الله او د هغه د ورور ادامه ول و. دې پیښې ډېری پوښتنې راولاړې کړې. په افغانستان کې د طالبانو واکمني پنځه کاله دوام وکړ. خلک د دې ډلې کارونه په یاد لري او تل په دې هکله نظرونه ورکوي. یو طالب یو د وهلو دوره په یوه سیمه کې د نظم له ټینګښت سره برابره وه چې دا د طالبانو د رژیم له ځانګړتیاو څخه ګڼل کېدل. متاسفانه موارد زیاده دیدیم از قتل خانم ها به دلایل و بهانه های مختلف. تصور کردن که آنچه که در روستا دیدن همون روش اسلامی هست و آنچه که در شهر است غیر اسلامی است و اینجا بود که تضاد به وجود آمد و اختلاف به وجود آمد و در نتیجه اینا شهرنشینا را از دست دادن. افغانستان کې د دې برید پلانونکو ته پناه ورکول د طالبانو لویه تیروتنه وبلل شوه. داسې تیروتنه چې پر نوموړې ډلې د امریکا برید او د طالبانو د واکمنۍ د له منځه وړلو لامل شوه. نن په کابل کې د طالبانو د شتون څوارلسم کال په داسې حال کې رارسیږي چې دوی له مهم مرکز کندهار څخه د طالبانو د ایستلو لپاره هڅې روانې دي. په کندهار کې لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ موږ په وروستۍ ورځو کې د دې ولایت په ژیړي او پنجوي ولسوالۍ کې یو لړ عملیات پیل کړي. دا هغه سیمې دي چې په تېرو پنځو کلونو کې د طالبانو لپاره په امن پټنځای بدل شوی دی. طالبها به دیګرا اگر خود از این خاک میدانند و مسلمان میدانند و افغان میدانند بدانند که هر فیر مرمیشان مرمی در قلب و سینه ای خاک است. په اوسنی وخت کې طالبان د افغانستان په ځینو برخو کې د دولت د تر ټولو مهم مخالف وسله والې ډلې په توګه شتون لري او پر افغان او بهرني ځواکونو بریدونه کوي. له څو میاشتو راهیسې دې ډلې د فعالیتونو له امله سویل څخه د شمال ځینو برخو ته خپره شوې ده، لکه څنګه چې کله کله د لویو لارو په اوږدو کې بمي چاودنې کوي. امریکایي چارواکي په افغانستان کې د خپلې وسرتیرې څخه د څېړنو د پیل خبر ورکوي.
د امریکای سرتیری د لوبو او د وخت تیری دوه لپاره د درې ملکی افغانانو په وجنه تورن شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې دغه سرتیری یا تورونه ناسم ګڼي، خو د نوموړي مدافع وکیل وایي یا د امریکایي سرتیری د نشه یي توکو قرباني شوی دی. امریکایي پوځیان وایي په ټولیز ډول دولس امریکایي سرتیری تر څیړنو لاندې دي، چې پنځه تنه یې په کندهار کې پر ملکي وګړو په ډزو او اته نور یې د وژل شویو ملکي وګړو د بدن د غړو په پرې کولو تورن شوي دي. د هغه امریکایي مدافع وکیل چې د ملکی وګړو په وژنه تورن دی وایي دغه سرتیری په مخدره توکو روږدی دی. دا دفعه یې په داسې حال کې بیانېږي چې د امریکا پوځي مشران د دوی د سرتیرو لخوا د ملکی وګړو له وژلو خبر دي. ویل کېږي چې د ملکی وګړو د وژنې لړۍ به د امریکا د پوځ لپاره یو لوی اندېښنه جوړه شي. مورلاک یو له هغو سرتیرو څخه دی چې د روان کال د جنوري او می په میاشتو کې د دریو ملکي وګړو په وژلو تورن دی. د څنوالانو په خبره و نور امریکایي سرتیری هڅه کوي تر څو د پلټونو خنډ وګرځي، په داسې حال کې چې دوی د مخدره توکو په کارولو او د یو بل سرتیری په وهلو ټکولو هم تورن دي. یو امریکایي افسر وایي مورلاک د پلټونو په وخت اعتراف کړی چې په څو وژنو کې ګډون لري، خو د مورلاک مدافع وکیل ویلي موکل یې د پلټونو په وخت په هوش کې نه و او یو ډول درمل یې استعمال کړي وو. دته د درملو نسخه د پوز لخوا ورکړ شوې وه. د پلټونو په وخت کې د درملو اغیزې پکې لیدل کېدې. هغه سم سړی دی او له الاسکا څخه دلته راغلی دی. هغه یو هیروونکی نه دی، هغه رواني ناروغي هم نه لري. د ریپورټونو پر بنسټ د واشنگټن د لویس ماچورت په اړه کې نظامي څېړنې دوام لري تر څو له نورو سرتیرو د پلټونو د پیل لپاره کافي شواهد په لاس کې راوړي. امریکایي چارواکي اندېښمن دي که دا لړۍ په ډاګه شي د خلکو ملاتړ به له لاسه ورکړي. یو میاشت وړاندې د پنټاګون خبري مسؤول وویل چې هر امریکایي سرتیری به په افغانستان کې په جرم د ککړېدو له امله $100,000 جریمه شي. د ولسمشر کرزی ورور محمود کرزی ټول هغه تورونه چې ګواکې دی په مالی فساد او د مالیاتو په نه ورکړې تورن دی رد کړل. نوموړی دغه څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په امریکا کې متحده ایالتونو کې د نوموړي په اړه د جنایي څېړنو د پیل خبر ورکړل شوی دی. وال سټریټ ژورنال لیکلي د کومو موضوعاتو په اړه چې ښایي محمود کرزی په اړه وپوښتل شي د امریکا متحده ایالتونو د مالیاتو د قانون او همدارنګه د خپلو سوداګریزو کارونو د ترسره کېدو لپاره د امریکا له دولت څخه د پور د اخیستلو په خاطر وي. د وال سټریټ ژورنال د ریپورت له مخې هغه دفتر چې د محمود کرزی دوسیه څېړي د افغانستان په ګډون د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د دغه راز دوسیو د څېړلو مخینه لري. امریکایي چارواکي وایي دغه پلټونکي هڅه کوي د محمود کرزی لخوا د مالیو ورکولو څخه د تیښتې او له خلکو د پیسو د اخیستو په اړه کافي شواهد ترلاسه کړي. وال سټریټ ژورنال لیکي د ولسمشر کرزی ورور محمود کرزی په اوسني وخت کې په امریکا کې څلور کورونه او $12 میلیونه لري. همداراز په کندهار کې په امریکایي بڼه یو ښارګوټی جوړیږي چې شل سلنه پکې شریک دی. په 2001 کال کې د هغه شتمنی د امریکا په کمبریج ښار کې یو هوټل و. محمود کرزی وایي که د هغه په اړه اسناد موجود وي او د امریکا محکمه له نوموړي معلومات وغواړي چمتو دی چې له ځانه دفاع وکړي. یو د مالیې موضوع یاده کړې ده، مالیه ما ورکړه، د هغه مالیه چې دوی وایي دا ورکړل شوې ده. زه د امریکا محکمو ته احترام لرم، که ما وغواړي پر ما باندې یو شی لري زه به ورشم هلته به د خپل ځان دفاع وکړم. زما ټول کارونه په افغانستان کې شفاف دي او ما فقط په افغانستان کې سرمایه ګذاري تشویق کړې ده. ما خدا د خدای سره د افغانستان د خلکو سره دا وعده ده چې زه به یو قدم په افغانستان کې په خیانت کښېنږم. د وال سټریټ ژورنال د ریپورت له مخې محمود کرزی په میلیونونه ډالر د ولسمشرۍ ټاکنو په دوهم پړاو کې د خپل ورور حامد کرزی په ګټه لګولی دي. محمود کرزی له هغو سوداګرو څخه دی چې US$8 میلیون ډالر هغوی ته ورکړي تر څو د افغان سوداګرو ټولنه جوړه کړي. د سولې د عالي شورا 8 تنه غړي نن د ولسمشر کرزی له لوري وپیژندل شول. د دغه شورا په غړو کې لوړپوړي دولتي چارواکي، یو شمېر جهادي او قومي مشران او 8 شاملې دي. د ولسمشر ویاند وایي ډېر ژر به یوه میرمن او یو نارینه په دې لیست کې ورزیات شي. د ولسمشر ویاند د سولې لوړه شورا چې د سولې د ملي مشورتي جرګې د پریکړو د پلي کېدو لپاره رامنځته شوې، د سولې له بهیر سره د دولت د مخالفو وسله والو د لوړپوړو غړو د پیوستون لپاره لومړی ګام بولي او وایي ولسمشر هڅه کړې هغه کسان د دې شورا د غړو په توګه وټاکي چې دا شورا افغانستان شموله کړي. د ولسمشر ویاند وایي د دې شورا لومړۍ غونډه به په نږدې راتلونکي کې د ولسمشر په ګډون جوړه شي او 9 به هم د دې شورا غړیتوب ولري. د ولسمشر ویاند د سولې په لوړه شورا کې د څو تنو لوړپوړو دولتي چارواکو ګډون د نوموړي شورا د پروګرامونو په بریالیتوب کې د دغو کسانو اغېزمنتیا ګڼي.
در ترکیب شورای عالی صلح شخصیت های نیستن که برشون دکته شوه که چی نباید کار بکنن و بس چه شیوه باید کار بگیرن. یک ترکیب بسیار بزرگ است، یک ترکیب بسیار عالی است و اینا صلاحیت ازیره که راه ها و شیوه های کاری خود را خودشان تعیین بکنن و آنچه را مؤثر میدانن، راه ها و وسایل را که مؤثر میدانن به خاطر رسیدن به سال، اینا خودشان ترتیب خواهد کردن. تکل شوی د رسول لوړه شورا ډیر زخ خپل کار فایل کړیم او یو غړی به د شورا د مشر په توګه وټاکل شیم. ویل کېږي چې د شورا غړی به د نوموړې شورا د پروګرامونو د پلي کولو لپاره په کوچنیو ډلو وویشل شي او هر ډله به په ځانګړې برخه کې کار وکړي او په ځینو ولایتونو کې به والیانو ته هم رول ورکړل شي. په دې شورا کې به د بندیانو پر دوسیو د غور او عادي ژوند ته د هغوی د ستنېدو لپاره یوه ځانګړې کمیټه هم جوړه شي. تمه کېږي چې د سولې لوړه شورا د دغو پروګرامونو د پلي کولو لپاره په ولایتونو او ولسوالیو کې نمایندګۍ ولري او هغو مخالفینو ته هم په دغو نمایندګیو کې غړیتوب ورکړل شي چې له جګړې لاس اخلي.